زمکه ته لرې ده اسمان باندې مې زړه خوږېږي زمکه ته لرې ده اسمان باندې مې زړه خوږېږي او مطلب مې دا دی چې په ځان باندې مې زړه خوږېږي زمکه ته لرې ده اسمان باندې مې زړه خوږېږي او مطلب مې دا دی چې په ځان باندې مې زړه خوږېږي د زرو نرخه ستا د لاسه په خوند پوهه نه شو د زرو نرخه ستا د لاسه په خوند پوهه نه شو شوکیس کې زوړ شو په پیزوان باندې مې زړه خوږېږي څو شعرونه درته نوي وایم چې بندیانو دې په مونږه زندګي حرامه کړې او تا را باندې خدایه خودکشي حرامه کړې بندیانو دې په مونږه زندګي حرامه کړې او تا را باندې خدایه خودکشي حرامه کړې ضرور به نو خدایه د بنګلو شلنګا ته ناست یو وایز را باندې نوره موسیقي حرامه کړې ضرور به نو خدایه د بنګلو شلنګا ته ناست یو وایز را باندې نوره موسیقي حرامه کړې یو خوا دې راته خدایه د چا مخ خولې خولې کو بل خوا دې د شرابو خوشبويي حرامه کړې یو خوا دې راته خدایه د چا مخ خولې خولې که بل خوا دې د شرابو خوشبويي حرامه کړې دا زړه به مې د ورځې چرته زر ځایه ویللو خو ښه ده چې خدای د جواري حرامه کړې خو ښه ده دا زړه به مې د ورځې چرته زر ځایه ویللو خو ښه ده چې خدای د جواري حرامه کړې اوبه ښایسته دي اوبه شومه جانانه دا څنګه ومه وګوره دا څه شومه جانانه اوبه ښایسته دي اوبه شومه جانانه دا څنګه ومه وګوره دا څه شومه جانانه ستا یو تصویر مې یو شپه کې اته ځله رازوم که ستا یو تصویر مې یو شپه کې اته ځله رازوم که هله مې سترګې ورغلې اوده شومه جانانه ستا یو تصویر مې یو شپه کې اته ځله رازوم که او هله مې سترګې ورغلې اوده شومه جانانه هم ستا د غم وې نوره له تنه ده ډډه کړې دا خلک به دا وایي ګنې ښه شومه جانانه هم ستا د غم وې نوره له تنه ده ډډه کړې او دا خلک به دا وایي ګنې ښه شومه جانانه چې زمونږه په خولو باندې آباد شي دومره ښکلی شي چې سم اسلام آباد شي چې زمونږه په خولو باندې آباد شي دومره ښکلی شي چې سم اسلام آباد شي ستا د ښار د وسایلو ته چې ګورم مسایل راته د خپل کلي رایاد شي ستا د ښار د وسایلو ته چې ګورم مسایل راته د خپل کلي رایاد شي یاري څه ده خو خپل وخت بربادول دي او زه غواړم چې وخت دغسې برباد شي یاري څه ده خو خپل وخت بربادول دي او زه غواړم چې وخت دغسې برباد شي زما د ټول ژوند خو اسره هم ته یې ګناه هم ستا ده او خفه هم ته زما د ټول ژوند خو اسره هم ته یې ګناه هم ستا ده او خفه هم ته یې یو بل جانان ته مې هم نیت کړی دی او قسم دی یاره چې هغه هم ته یې یو بل جانان ته مې هم نیت کړی دی او قسم دی یاره چې هغه هم ته یو زما په زړه څه اوازه لګېده او ستا د راتللو اندازه لګېده زما د په زړه څه اوازه لګېده او ستا د راتللو اندازه لګېده ستا د ستم ذکر به ټول وي پکې زما په قبر کې خازه لګېده ستا د ستم ذکر به ټول وي پکې زما په قبر کې خازه لګېده تا به د زا او زه ناره وهله او په ما به هغسې رازه لګېده تا به د زا او زه ناره وهله په ما به هغسې رازه لګېده او ستا لوپټه به یې مننه تا به د زا او زه ناره وهله په ما به هغسې رازه لګېده ستا لوپټه به یې پرده وي ګرانې زما په زړه کې دروازه لګېده او جهانه ستا تیزه ترخه خبره او په ما به څومره په خوږه لګېده دغه یو غزل ډاکټر ته ډالۍ وي بیا بس کومه چې د جانان کډه په غره چرته تېرېږي او دا خبره مې په زړه چرته تېرېږي د جانان کډه په غره چرته تېرېږي دا خبره مې په زړه چرته تېرېږي چې اول دې جوټه کړې نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تېرېږي چې اول دې جوټه کړې نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تېرېږي مهذبه شان خوشبو را باندې لګي په دې لاره پښتانه چرته تېرېږي مهذبه شان خوشبو را باندې لګي په دې لاره پښتانه چرته تېرېږي او یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نه شوم صادق صاحب
یار نه پس ذکر رقیب ته غاړې نشم په خوږو پسې تراخه چرته تیرې یار نه پس ذکر رقیب ته غاړې نشم په خوږو پسې تراخه چرته تیرېږي او دا مرۍ دې هسې ناسته دومره نه ده ستا په اوښکو کې رانجه چرته تیرېږي او د جهان په غزل حال د رقیبانو په تادۍ کې نو تاوده چرته تیرېږي ډېره مننه